دا یو مسافر چې د پیښور نه دوبۍ له مسافرۍ درلو چې په جهاز کې د ټینشن په وجه باندې د د کړکۍ د ماتولو کوشش کړی دی او د جهاز عملې له ویلې دي چې د جهاز دلته ودرو او ماتې کوس کا. السلام علیکم ملګرو، جنید خان یم. ویډیو لږه مکمل وګورئ، د مسافرو حوالې سره ویډیو ده. تاسو کې دیشي دا ویډیو مخکې په فیسبوک باندې کتلی هم وي. دا یو مسافر رور زمونږ چې د پیښور نه دوبۍ له مسافرۍ له راتلو چې څه ټایم د پیښور ایئرپورټ نه دا جهاز روچت شوی دی، نو دا مسافر رور زمونږ دومره د ډیپریشن د انزایټي او د ټینشن ښکار شوی دی چې په جهاز کې د دماغ کار پرې خلې دی، کله جهاز کې دی په فرش باندې ودر شوی دی، کله د جهاز د کړکۍ د ماتولو کوشش کړی دی، او کله د جهاز چې کومه عمله ده هغه لید ویلې چې دا جهاز ما دلته ودروي او زما ته دلته کوس کوي. دا د څه په وجه باندې جی دا ډیر زمونږ داسې یو ټرند چلی پرې پاکستان کې چې کله ځوان زلمی را لوی شي لږ بس دی د مسافرۍ دی د دوبۍ خوبونه ویني، کور والا هم دا کوشش کوي چې دی زه بهر ولېږم او ډېرې پیسې وګټي. یا د هغې د کور والا هم مختلف قسم سوچونه وي، یا د دغې ځوان چې کوم وي دا کوم زمونږ نوی کل وي، دی خپله هم دا خوب چې زه بهر مکته لاړ شم هلته پیسې وګټم هلته، خو دی د مسافرۍ نه خبر نه وي. یا ډېر داسې وي چې په زور باندې دا واړه لکان په زور باندې مسافرۍ له رالېږي د کور د ټینشن د کور د غریبۍ په وجه باندې دی له غاړه کېږدي، نو بیا په لاره باندې دی دومره د انزایټي یا د ټینشن یا د ډیپریشن ښکار شي چې دی دماغ کار پرېږدي. څه ټایم چې دا مسافر کله د پی ای اے فلایټ وو دی چې کله ایئرپورټ ته را رسېدلی دوبۍ کې، نو د پی ای اے چې کومه عمله ده هغه د دوبۍ ایئرپورټ سټاف له حواله کړی دی، نو بیا دوبۍ کې ایئرپورټ کې چې کوم پولیس وو یا دوبۍ ایئرپورټ چې کوم سټاف و عمله وه اکثر عملی د ده مختلف ټیسټونه کړي دي. د ټیسټونو ریزلټ نه دا ثابته شوی ده چې د ده مینټلی لږ فرق د کې راغلی، مینټلی لږ ډسټرب شوی دی، نو دوبۍ ایئرپورټ والا واپس په بل فلایټ کې پاکستان ته لېږلی دی. نو دی ځي کې خبره صرف اور صرف زه د مسافرۍ کوم، هغه پیرنټس ته یو میسج ورکوم چې کم واړه عمر کې په کم عمر کې خپل بچی مسافرۍ ته لېږي، او هغه ینګ جنریشن ته هغه کله هم زه دا پیغام ورکوم چې مسافرۍ دومره آسان کار نه دی. پهله کوشش کوئ چې خپل ملک کې ځان سیټل کوئ. زموږ د ملک حالات ما له پته راچې انتهایی خراب دي، جابس پکې نشته دی، ډېر د غربت ښکار دی. دا مسافرۍ چې څوک کوي نو دا ډېر د مجبورۍ نه دی، مسافرۍ له غاړه کې دي کنه د چا خوښوي چې خپل ځواني په بل وطن کې زړه کې، د چا خوښوي چې خپل ژوند د مور پلار نه لرې تیر کې، د چا خوښوي چې خپل ژوند د کور کلي خلکو نه بهر تیر کې. خو بیا هم د ډېرې غریبۍ په وجه باندې دا خلک مسافرۍ اډاپټ کوي. نو دغه ینګ جنریشن نه زه دا ریکویسټ کوم پلیز چې پهله خپل تعلیم باندې فوکس وکړي، تعلیم نه پس خپل ځان له کوشش وکړي. کچره پاکستان کې سیټل کې دیشې جابز ملاویږي ویل اینڈ ګډ، کنه ملاویږي نو بیا ځان مینټلی خري ریلیکس کوي. ال دې مسافرۍ له غاړه کې دی، د کور نه په ډیپریشن باندې، د کور نه په ټینشن باندې مروځي، او د کور خلکو له هم پیرنټس له سپیشلی د کور خلکو له اندر چاچی خاوندان او سپیشلی مسافرۍ نو ایله زدا پیغام ورکوم چې خپل مسافر له داسې د ټینشن د انزایټي خبره مکوې، ځکه دې ځکه دا مسافر یواز وي دی چې سره خپل غم دک درد نشي شریک کولی. تاسو خو دغه ځکه کې په تاسو خو ته مکه داسې ډیپریشن سره ټینشن سره خبر راځي، نو تاسو یو بل سره خبره شیر کړئ او شیرینګ سره ټینشن کمیږي. نو دلته خو د مسافر سره د شیرینګ سکوینه نو غریب د ټینشن مریض شي، غریب دماغي مریض شي. نو کوشش کوئ چې د مسافر له داسې د غم خبرې مکوئ، داسې د ټینشن خبرې مکوئ چې دوی پکې غریبانان د ټینشن مریضان شي. دا اوس وړه غونتې مطلب دونه غټ کیس نو، خو که سوچو کې دا یو ډېر غټ کیس دی چې یو وړوکې زلمی راځي مسافرۍ له هغه په لاره د ټینشن ښکار کیږي، په لاره دماغي مریض کیږي. نو ضرور به ده کېدای شي د کور نه څه غټ پرابلم وو، د کور نه کېدای شي یا په زور دی مسافرۍ ته، یا څه نا څه به وو. داسې څوک اسې بېسا څوک د ټینشن مریض کیږي نه، څوک اسې بېسا د هغه چې کوم مطلب دماغي حالت وي نه خرابیږي. نو کوشش کوئ چې وسوسې سوچ لرئ، او چې څومره هم پیرنټس دي یا د کور خلک دی له ریکویسټ کوم چې مسافر الله داسې د غم د دک د درد خبرې مه کوئ، دی په خوشحالۍ باندې د کور را رخصتوئ. نو دا یو شړ غوندې ویډیو وه. د ویډیو کتلو ډېره زیاته مهرباني، ویډیو مخکې ملګرو سره هم شریک کړئ. جنید خان افیشیل چینل هم سبسکرایب کړئ، پیج هم لیکئ. ډېره زیاته مننه جی. السلام علیکم.